السلام عليكم ګرانو کتونکو، زه نازیه اقبال یم، بلکې نازیه اقبال نه، هغه مور یم چې د کومې مور سره زیاتې شوی دی او ظلم شوی دی. زما طبیعت اوس هم ډېر زیات خراب دی، زما بی پی ډاون کیږي. زه بیا په خپل هوش کې نه یم، ما په خپلو سترګو هر څه لیدلي دي، هر څه مې کتلي دي. کتونکو، د هغه مور نه تپوس کوي، ما نه ته پوسو کوي چې زما په زړه څه تېرېږي. هر مور د خپل بچي ډېر حفاظت کوي، هر مور دا غواړي چې زما بچی دی دیندار لوی شي او قرآن سبق دې ووایي، پنځه وخته مونځ دې وکړي. ټیک ده، زه فنکار یم، زه دا فن کوم، خو زه پنځه وخته مونځ الحمدلله په خپل هم کوم، په خپلو بچو هم کوم. په خپلو بچو مې د قرآن پاک ختمونه هم کړي دي، حفظ تمیم کینولي دي. د مور چې څه حق دی هغه زه ادا کوم، زه به الله له جواب ورکوم. دا تپوس به زما نه الله کوي، زما د بچو د تربیت. مینوالو، تاسو ما سره ودرېږئ په دې خبره کې، او دا خبره رښتیا ده. دا څو ورځې زما طبیعت ډېر زیات خراب و. ولې چې ما دا حادثه نه شو برداشت کولی. زما بچی، زما صرف دوه لوڼه دي، او دا زما نه، د هر پښتون لوڼه دي، د هر مسلمان لوڼه دي. زه په حیثیت د نازیه اقبال نه، په حیثیت د یوې مور، زه تاسو ته دا خبره کوم چې زه خو نه برداشت کوم دا ظلم. زما نوم دې خراب شي، زما شهرت دې ختم شي. زه نه غواړم چې زما د بچو سره دا ظلم وشو. د دې سزا زه غواړم چې دا دې هلک ته میلاو شي. سکه زما ورور نه، چې زما پلار هم وې، زما زوی هم وې، که نه ما به بغیر سزا نه پرېښودو. زه غواړم چې د حکومت په ذریعه ده ته سزا میلاو شي. میډیا، زه ډېره شکریا ادا کوم، ټول ما ته زما خاوند ته ټلیفونونه کوي، خاص کر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي، او ټول هم دا خبره کوي چې دا ډېر ظلم شوی دی، ډېر زیاتې شوی دی، دا واجب القتل دی. په کومه ورځ چې ما په خپلو سترګو دا لک ولیدو، زما سکه د ابای بابا راوړی ورور، نو زه هغه خبر زه تاسو ته ویل نه غواړم. زما په خوله نه راځي چې زه خبرې تاسو ته وکړم چې ما خپل سکه ورور په کوم حالات د خپلې وړې اتو کالو لور سره لیدلی دی. سکه ورور زما د ابای بابا راوړی ورور. صرف تاسو ته دا وایم چې زما سکه مور، زما ابای، زما په خوله یقین نه کوي. زه خپلې مور له کور ته لاړم چې امی، زه ته په قرآن پاک باندې لاس ایږدم. ما په خپلو سترګو دا خپل ورور ولیدو. زما مور اوس هم یقین نه کوي، اما ته وایي چې زما وینه ګنده نه شي کېدی، ته دروغ وایې. زما د ماشومانو میډیکل ټیسټونه شوي دي، حکومت چې څه پراسس دی هغوی لګیا دي، هغه کوي. هغه پازیټیو راغلی دي زما د دواړو ماشومانو. د حکومت چې څه پراسس دی هغه کوي، لګیا دي. او ګرانو کتونکو، چې څوک د الله بنده ځان ګڼي، څوک د محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم امت ځان ګڼي، هغوی دي دپاره د الله او دپاره د حق آواز اوچت کړي، او ما سره دې ودرېږي په دې خبره کې. زه نه د خپل نوم پروا کوم، نه د شهرت. زه د خپلو وړو لوڼو انصاف غواړم، چې زما وړو ماشومانو ته انصاف میلاو شي، چې سبا زما لوڼه غټې شي، چې داسې ونه وایي چې مورې تا موږ دپاره د انصاف آواز نه و کړی. داسې مور به تاسو نه یې کتلې چې د یوې لور په قسم په قرآن یقین نه کوي، او د هغه زوی په سر ولاړه ده چې د هغې صرف د دوو پیسو لالچ دپاره چې دا زوی به زما ماله پیسې ګټي. زه اوسه پورې خپلې مور له پیسې هر یو څیز ورکوم، خو زما مور نه مني. په نن سبا وخت کې چې په رور او په پلار باندې اعتبار ونه کړي، نو په چا باندې به کې؟ زه دا وایم چې دا د قیامت نشانیانې دي، قیامت دی دا. زه دا خبره نه شم برداشت کولی. تاسو ته زما دا اپیل دی چې ټول ما سره ودرېږئ په دې خبره، او زه صرف دې خبرې ته اشاره یم. زما مور وایي چې ډی این اے ټیسټ، نو زه د خپلې مور دا ارمان هم پوره کوم. د بچپن نه والا اوسه پورې ما د خپل مور او پلار هر خواهش پوره کړی دی، هر سخت هر تکلیف ما تیر کړی دی، خو دا تکلیف زه نه شم برداشت کولی او نه یې پټولی شم.
کتون کو صرف دې ټیسټ په مونږه ایثار یو چې دا ټیسټ راشي نو زه به پریس کانفرنس به کوم او زه به ستاسو مخامخ راځم بیا به انصاف بر الله کوي او لاندې به تاسو بس نور زه هیڅ نه وایم.